un talent până am. Să l-am lucrat un zăcă un copu, de hile sunt un rog rămur o sigeau de sa ce am o parte. Mă gău ta se, cu șar hal hătă, de star n-am o pierjândele, dar ci de star n-am țără o la sar de a o păță și cărță de licăr să o idă, certă de licăr să o idă, țumră hăslătună, o țumră hunărună, cu șar hal hătă, cu de star n-am a chirea orini, de star n-am e de licolo cal, lăcumă să o idă, abjeturi țării, cu de ară mă pură, bascără de pătere video. چانه ایست کرده بیاهم که ولی سی چی ویدیو مکوری در سوال ولی آف پولی پختنی که کمیت که نموخ سر یوزای که ترسو موگ اغا پختنو تا زوا برکرو لکه چنگه چی پوهی و کران از دکون که دقا نروی چی بس پا دسی و تیره بانی موگ لرو مثلا از تستوائیم دی ویدیو دسکرپشن تلارسی آو دی کتاب پی دی اف دانلود که دیر اصان طریقه دا و دا کتاب لاستر او لیسی یا مثلا بازار تزی دی دی کتاب دقا هارد برخه یا هم خپل کتاب اخیسته لکی پی دیری اصانی سره خو پا تیر و وقتونو که دسی دی سافت پیدا که ول پی دی اف پیدا که ول کتابون پا اصانی سره چاپی دل دقا مراحل نو آو پا تیرو درسونو که هم ویلی و سی کتاب ورقه پانه چرده ول او پا کمو مراحلو سره تیری دلو سره دقا گوسنه ای اصانکیاوی لستره غلیدی نو پا تیرو وقتونو کسی و خطاتانو کلی چی لیکوالانو چه لیکل که خپل لیکل خو خپل بای لیکل یعنی خپل قلم باندی بای لیکل او که نه خطاتانو بدا کتابونه لیکل دوخو کتابونه دی بیا چیشه ویل قلمی نسخه یا هم خطی نسخه بای ویل سی نه لکه چنگه چی تاس پانزور که هم گوری در قلمی نسخه دی سی مو که انزور گورو سی نو زمونگم دیتا سی دنر مرزی لوز چیشه دا پختو قلمی پانگه دا چی څومره موږ قلمي پانګه لرو او څومره قلمي نسخې تر اوسه پورې موږ لرو او لاسته راغلي دي دغه قلمي نسخې زموږ ته لاسته راغلي دي د چا دي ارزښتمنې دي که نه دي موږ ته څه په ګوته کوي او دغه څه ډول د کومو لاملونو له امله د کومو شرایطو له امله له منځه تللي دي او یا هم موږ ته پاتې شوي دي لکه څنګه چې پوهیږو خپله قلمي پانګه څه ده قلمي پانګه هغو نسخو ته یا هغو کتابونو ته ویل کیږي چې په لاس باندې څه شوي خطاطي شوي دغه دوه ارزښت لري یو خو د خطاطۍ د هنر ښکلي نمونې موږ ته په لاس راکوي او بل د یوه ولس او ژبې هغه علمي او ادبي شتمنۍ راته خوندي کوي نو دې ته موږ وایو څه شی قلمي پانګه دغه قلمي پانګه د حالاتو او د شرایطو په تناسب سره بیخی یا هم له منځه تللي دي یا موږ ته مثلا موږ که خپل پښتو ژبې تاریخ ته وګورو نو زموږ کتابونه باید ډېر زیات وای او ډېره زیاته لیکنه پکې سوې وای خو له بده مرغه دغه ټول د حالاتو او د شرایطو په مقابل کې له منځه تللي دي هغه ناخوالې سي رامنځته سوې دي هغه کورنۍ جګړې سي رامنځته سوې دي هغه ځینې نور خبرې اترې سي رامنځته سوې دي دغه له منځه تللي دي نو دلته موږ وایو چې د دغې کلتوري پانګې د تبا کېدلو یا هم د سوځېدلو لاملونه څه دي موږ دلته ځینې لاملونه راخیستې دي چې هغه به ولولو په لومړي سر کې لومړنی عامل سي د بې سوادۍ لامل ده په موږ او تاسې پوهېږو سي پښتون قوم له درس و تعلیم سره یې ډېره مینه نه درلوده په لومړي سر کې هم او دغه دا چې دوی بې سواده وو نو دوی د دې کتابونو په ارزښت نه پوهېدل نو هر چېرته به یې اچول د خاورو لاندې به یې کول یا قبرونو کې په نورو ځایونو کې او ان تر دې چې دغه کتابونه یې په خپل لاس باندې سوځولي دي نو یو لامل یې همدا بې سوادي دی چې دوی د قلم په ارزښت د کتاب په ارزښت نه پوهېدل او له لاسه یې ورکړي دي دویم لامل چې د کورنۍ جګړې او بهرني جریانونه دي یا هم بهرني یرغلونه دي چې دلته سوي دي کورنۍ جګړې یو د بل هغه کورنۍ جګړې چې په افغانستان کې رامنځته سوي نو دلته اور لګېدنه غلا کول له منځه وړل دغه ټولې خبرې راغلې او یا هم کله چې بهرني یرغلونه وسول نو دا کورونه ویجاړېدل بمونه یا تیښته نو دوی یوازې ځان په غم کې وو او ځان یې ساتلی دی خو دغه کتابونه دا وسایل دا نور شیان یې له منځه تللی دي نو دا دویم لامل دی چې دغه موږ کولی سو ووایو چې دغه زموږ ادبي پانګه له منځه تللې ده او یا هم ډېره په لاس کې نه شته درېیم لامل چې
ده هغه چی شي ده د ناخوالو بنګیرونه دي ناخوالی هغه نابرابرۍ سي دي هغه ناخوالی سي دي یعنی دوی داسې یو ښه منظم چارچاپېریال نه درلود سي دوی راس یو په یو ښه نظم سره دغه لیکلې نسخه یا هم دغه قلمي پانګه سره راټوله کړي او تنظیم یې کړي نو د دې لپاره دغه ځینې لاملونه د دې باعث سوي دي چې موږ دغه کلتوري برخه یا هم دغه کلتوري پانګه قلمي پانګه مو ډېره زیاته کمي تر اوسه پورې موږ 3000 قلمي نسخه لرو چې په دې اړه باندې حبیب الله رفیع یو ښایسته تحقیق کړی دی او کار یې کړی دی خو بده مرغه چې دا کار یې چاپ سوی نه ده خو وروسته له هغه بیا ځینې نور کارونه سوي دي د قلمي پانګو په اړه باندې معلومات ټول سوي دي کتابونه او آثار لیکل سوي دي چې هغه بیا چاپ سوي دي اوس خبره درته ده چې دغه قلمي نسخې په کومو هیوادونو کې پیدا کیږي چا پیدا کړي او څه ډول پیدا سوي دي موږ دلته د څو هیوادونو نومونه اخلو مثلا د پښتو ژبې قلمي پانګه سي ده په هند انګلستان روسیې افغانستان او په پښتونخوا کې پیدا کیږي دلته په دې هیوادونو کې چیرته پیدا کیږي یو خو خپله دولتي کتابتونونه دي ملي آرشیفونه دي او اکاډمۍ دي او بل هم شخصي کتابتونونه دي سي پکې پیدا کیږي نو له دې 3000 نسخو څخه په هند کې څومره دي په انګلستان کې روسیې کې پښتونخوا او افغانستان لومړنی ځای سیراتی او حتی پانګه دغه قلمي نسخې زیاتې دي هغه پښتونخوا ده د پښتونخوا په پښتو اکاډمۍ کې 560 قلمي نسخې لرو د افغانستان په علوم اکاډمۍ کې موږ 100 نسخې لرو او په ملي آرشیف کې موږ 126 نسخې لرو په روسیې کتابتون کې موږ څو نسخې لرو 500 نسخې لرو په انګلستان کتابتون کې موږ څو نسخې لرو 119 او په هند کتابتونونو کې موږ څو نسخې لرو 144 ځینې نور یې په شخصي کتابتونونو کې هم خوندي دي له دغه جملې څخه ډېر مهم آثار چې زموږ په لاس کې شته او د لرغوني او کلاسیکي دورې هغه مهم او ارزښتمن آثار چې دي او موږ ته دغه قلمي پانګه را په نښه کوي او زموږ د ادبیاتو په برخه کې موږ ته ارزښتناکې برخې را په ګوته کوي نو هغه د سلیمان محکوم تذکرة الاولیا ده د پیر روحان خیرالبیان دی او د اخوند دروېزه مخزن الاسلام دی چې ډېره زیاته قلمي نسخې یې پیدا سوي دي وروسته له دوی نه هغه کس چې موږ په تېرو ویډیو کې هم نوم واخیست او په لومړي سر کې مې هم نوم واخیست خوشحال خان خټک قلمي نسخه ده سي خپل دیوان یې په 1909 کال کې په خپله په لاس لیکلی دی ډېر ارزښتمن کتاب دی بل هم محمد هوتک پټه خزانه نصیب په 1903 کال کې دا په خپل قلم یې لیکلی دی یا هم قلمي نسخه ده پټه خزانه هم موږ او تاسې پیژنو چې درې خزانې لري محمد هوتک لیکلي ده او دا چې کوم برخې پکې ذکر شوي دي دا مو په تېرو لوستونو کې تاسو ته ویلي ده نو دغه قلمي نسخې څه دي دغه قلمي نسخې ستره ادبي علمي او کلتوري پانګه ده د قلمي نسخو په واسطه سره موږ کولای سو چې د یو ملت د یو ولس د یوې ژبې هغه علمي ادبي او کلتوري پانګه په ګوته کړو چې هغه ژبه څومره بډایه ده او څومره ارزښتمنه ده دا مو زموږ د تاسې لوست د دې لوست په پای کې د کاظم خان شهیدا ځینې چاربیتې راغلي دي یا هم څلوریزې راغلي دي چې له هغو څخه هغه څلوریزې چې زما ډېره خوښېږي هغه به زه تاسې ته ووایم نورې بیا تاسې خپله ولولئ وایي فروتني کړي سربلندانو بهرګیو نه وړه خود پسندانو تل خمیدلې باردار څانګې توازو خوی کړه بهرمندانو تاسې ګرانو زده کوونکو له دې نه څه مطلب او موخه اخلئ او څه فکر کوئ سي دا څلوریزه زما ولې خوښېږي د دې ځواب به تاسې ما ته په کومنټ کې راولېږئ نو د نن ورځې لپاره چې موږ پښتو قلمي پانګه ولوستله پښتو قلمي پانګه هماغه کتابونه دي یا قلمي نسخې دي چې په لاس باندې لیکل سوي دي او دغه د یو ولس او د یوې ژبې علمي او ادبي شتمنۍ ده سي دا د
حالاتو په نظر کې نیولو سره بیا هم ځینې نورې برخې په نظر کې نیولو سره دا شاید له منځه تللې وي او ډېرې زیاتې کمې پاتې وي چې لاملونه یې هم موږ تاسو ته وویل یو دوه درې او بل هم تر اوسه 3000 قلمي نسخې پیدا شوي دي خو د استاد زلمي هیوادمل په وینا سي تر اوسه له 100000 زیاتې نسخې پیدا شوي دي او موږ کولی شو په ډېر ډاډه شکل سره ووایو چې له 3000 نه حتی تر 100000 پورې موږ قلمي نسخې لرو او که پلټنه وسي څېړنه وسي موږ به نورې ډېرې زیاتې قلمي نسخې هم پیدا کړو چې له هغې جملې څخه دغه قلمي نسخې په پښتو قلمي نسخې چېرته پیدا کېږي هند انګلستان روسیې افغانستان او پښتونخوا کې چې موږ دلته تعداد یې هم وویل او بل مو دا وویل چې په دې کې ډېر هغه ارزښتمن آثار دی چې په کلاسیک او لرغوني دوره کې موږ پرې بحث کړی دی د دې لپاره چې په لوست باندې ښه لا پوه سي نو دغه لوست یو ځل بیا هم د کتاب له مخې نه ولولئ او د ویډیو په دقیق شکل سره بیا وګورئ تر څو د تاسو پوښتنې هم حل سي او په دې اړه باندې څېړنه وکړئ چې دغه نوري قلمي نسخې کوم کوم کتابونه دي یا هم د قلمي نسخو چاپي سوي دي آیا داسې نسخې لرو چې چاپي سوي دي که نه او چاپ سوي دي که نه دوباره آیا داسې نسخې لرو چې چاپ سوي دي که نه او که موږ غواړو چې دغه ادبي پانګه زیاته کړو او دې ته خدمت وکړو موږ باید څه وکړو آیا موږ دغه قلمي نسخې بیرته چاپ کړو که ونه کړو په دې اړه معلومات لاسته راوړئ د کاظم خان شهیدا څلور ورځې هم ولولئ او مفهوم یې راته کومنټ کړئ ګرانو زده کوونکو د تاسې لوست په همدې ځای پای ته رسېږي تر بیا چې زه نوی لوست تاسو ته وړاندې کوم په پاک څښتن تعالی مو سپارم